Milli Hind Arası Şehri. پدے کے زمون رومانی داستانوں نہ پڑھتے زما اے خوش رنگ زما مزہ بل جائے سنم راسا پر چان زما دیکھ یوسف خان شیربانو ادم در خان ہے اور دس نور ڈیر رومانی قصہ ہے کہ میں چیز امونگ پچا پیر چل کے تیرے شوی دی دا با مونگ تا ستا یو یو خائیو نگرانو کتن کو زما سره سي زه به تاسو ته هر هفته یو نوې کیسه اورم هم ستاسو په چینل مرگرو تیار اسی کلیٹی آتا خبر را کرے دی چی بخونی راوت ہے غم مکوا من تیاری ہو بس ٹک شوا زبی مرگری ریسار کم اور چی کلی بخونی بریچ تو خیجی تاس بھی شان آوش دیر خدا دیشو کن Thank you.
او دغه شان د جندول دا شازلمه د بخت منیر د ځوانې وار تیر شو. بخت منیر د مرګ کندې ته پرېوتو. اوس هم د جندول او د ټولې پښتونخوا ځوانان د بخت منیر د مرګ ارمان کوي، د هغه د مرګ ذکر کوي، او دا غواړي چې هغوی ته هم د بخت منیر په شانتې د ځوانۍ او د نرتوب مرګ نصیب شي، ځکه چې د ځوانۍ او د بهادرۍ داسې مرګ د ځینې ځینې ځوانانو په نصیب راځي. هغه چا څخه ویلي دي مرګ د ځوانۍ د ده نصیب شو، دغه شان مرګ د ظلمو کله کله وینه. جی
دیگه گرانو کتون که هنده سر اساس و دا پروگرام یک کزار و دنن دا بخت نمیر دا پروگرام وقت سر ترسی و دا تلون مخی تاس سر کومی و خبر و خبر اداده چه دا پروگرامون دا رومانی داستانون دا نرتوب بحادره دا کسی من تاس تا صرف دا دیگه پاره نکوی چه جنه تاسو دی صرف لک ساعت دا تیوی دا سکرین مخی تا کینه او من تاس سر خبری وکو او تاسو تا سندر اولاندی کو درامگه پیش کو خبر اتری وشی و خبر اخلاصا بلکه زمونږ د دې پروګرامونو غټ مقصد دا دی چې زمونږ د کلتور زمونږ د کلچر هغه ټولې خبرې زمونږ د پخوانو د مشرانو د ځوانانو د جونو د پیغلو هغه نقطوبونه بهادرۍ ستاسو مخې ته راشي کوم چې زمونږ د اوس وخت دپاره ضروري دی او زمونږ نوې کل د دې ټولو خبرو نه خبر شي. په دې کې به یقینا چې مونږ هغه ماحول په ځینو ځایونو کې نوې پیدا کړی شوی کوم چې د دې ډرامګو د دې پروګرامونو ضرورت و یا په کار وه چې شوی وي. خو په دې حالاتو کې چې په کومو کې مونږ تاسو ته دا پروګرامونه در رسو یقینا چې تاسو په دې خبره باندې پوه شوي چې زمونږ مقصد د تفریح سره سره تاسو ته بنیادی معلومات تاسو د خپل کلچر او د پخوانۍ زمانې د خپلو اتلانو د کیسو د هغوی د واقعاتو او د هغوی د رومانی داستانونو نه خبرول چې دغه شانتې یوازې نوې کل دا نه چې د ګرد دنیا د حالاتو نه د هغوی د کلچر د هغوی د فلم ډرامې د هغوی د ادب نه خو خبر وو خو د خپلو اتلانو د خپل ثقافت او د خپلو کیسو داستانونو نه بې خبره افاتې شي. یقینا زمونږ د 1000 مقصد هم دغه دی چې تاسو خبر شئ تاسو آگاه شئ د خپلو اتلانو د خپلو هغه هیروګانو د کارنامو نه چا چې د بهادرۍ مثالونه قایم کړي دي او یو بخمنیر په خپله یوه جرمنۍ باندې بلا دشمنان په شا تمبولو د نرتوب او بهادرۍ داسې مثال یې جوړ کړی دی چې اوس هم زموږ ستاسو په غوږونو کې ګرځي د هغه د جرمنۍ ټکا. I'm not afraid to die.
هم دي سرور کې خپل کمپیوټر هدایت الله ګل ته اجازه ته تربل پروګرام مو په ویل الله سپارم سلو بوٹی سلو دلانا مخماس پسندے سلو بوٹی سلو دلانا مخماس پسندے بیاہ کما کھاندے دبا منی میرے پسو ورمو چونا مخماس پسندے بیاہ کما کھاندے بولا پتما چو برج نچا گستی بنا مخماس پسندے باقی توایا مخماس پسندے دبا منیر باقی توایا مخماس پسندے یا غما خاندے بخلو نیر نشت چون اس پڑی گلنا مخماس پسندے یا غما خاندے گولا پتما چو برچ نچا